سلامونه ملګرو، زه هم سیوالم او تاسو ګوره پښتولوژي د اډا فوټوشاپ دویم ټیوټوریل کې درته هرکلی وایم. په تېر ټیوټوریل کې مونږه دا زده کړي وو چې مونږ به د یو تصویر نه بیکګراوند څنګه لرې کړو، هغې ته به یو نوی بیکګراوند څنګه لګو. په نننۍ ټیوټوریل کې به مونږه ګورو چې مونږ د یو تصویر کلرنګ څنګه کولی شو، تصویر کلر کولی څنګه شو، مثلا تصویر تور دی دا به سپینو څنګه، یا ډېر سپین دی دا به بیلنس کوو څنګه، کلر بوله څنګه بیلنس کوو. نو راځه ملګرو چې دغه لږ وګورو چې دا به مونږ څنګه د دغه یو تصویر کلر چینج کوو. دلته که مونږ ګورو، ما دلته دا کم لیر چې سلیکټ کړی دا صرف دا لومبی لیر دی، دا کم چې تصویر دی. اوس مونږ راځو دلته کلر ته. کلر کې دلته که تاسو وګورئ، مونږ سره یو پینل دی ایڈجسٹمنٹ. ایڈجسٹمنٹ دی کا ټول د کلر حساب کتاب وي، کلر ټول دلته نه چینج کیږي، کلر برائټنس، کنٹراسٹ، وائبرنس وغیرہ دا ټول دلته وي. نو بیا ګورو دلته برائټنس اینڈ کنٹراسٹ. برائټنس اینڈ کنٹراسٹ دلته ما کلک کا برائټنس جزز زیات کم، تاسو ګورئ چې برائټنس زیاتیږي، کنٹراسٹ زیاتیږي، کمیږي. خو دلته زه دا کلر، دا برائټنس او کنٹراسٹ دا زه صرف د دغه برنی لیئر کم چې تصویر دی زه صرف د دغه زیاتول غواړم، زه چې بیکګراوند دی په خپل ځای باندې په خپل کلر کې پاتې شي. دا به زه څنګه کوم؟ دا به زه داسې کوم چې زه به راشم دلته لیئرس ته. لیئرس کې که تاسو وګورئ دلته د برائټنس او کنٹراسٹ یو ځان لیئر جوړ شوی دی. زه وایم چې دا برائټنس او کنٹراسٹ دا صرف په دغه برنی تصویر باندې اپلای شي. د دې لپاره به زه آلټ یا آپشن بټن ونیسم او چې کلیک وکړم نو دا به صرف برنی تصویر ته راوړي. تاسو چې څنګه ګورئ اوس زه کلر چینج کوم، دا به صرف د برنی تصویر کلر چینج کیږي. دغه ملګرو برائټنس او کنٹراسٹ. اوس راځو دویم نمبر ته. دویم دی لیولز. لیولز دا په اډوب فوټوشاپ کې یو ډېر اهم کردار لوبوي، په اډوب فوټوشاپ په کلر، په لایټنګ وغیرہ کې. دا لیولز که مونږ ګورو، دا چې زه کله لیفټ سایډ ته بوزم تصویر سپینی، رایټ سایډ ته بوزم تصویر توری. دلته یو ایرو خو دقه دی، بل دا دی، دا تاسو ګورئ دیکھی د دې ټول ایروز خپل خپل کردار وي. مثلا دا کلر ما دا دلته یا دا بلیک، بلیک زرا ولم وایټ طرف ته، نو بلیک په ختمی کې وایټ پر راځي. صحیح شو، وایټ زه بوزم بلیک طرف ته، تصویر به بلیک کیږي، ډم کیږي. با ملګرو دلته موږ سره یو درې آیکنز نور هم دي. دا درې آیکنز څه کار کوي؟ لومبی که تاسو ګورئ په دې ته لیکلي چې سیمپل ان ایمیج ټو سیټ بلیک پوینټ پریس آپشن ٹو ڈسپلے کلپنگ پریو. دلتا زدا آئی ڈراپر سلیکٹ کما او پدے کے ز ڈارکر کلر تصویر کے زما سمر ڈارک زید زما بخیل د وختون ڈارک زید پدے تصویر کی نین دے کے ما ڈارک سلیکٹ کا. ٹھیک شو، دویم مارا واغ چې دې کې وزم میټ کلر سلیکټ کوم. د بلیک او د وایټ منس کې کوم کلر وي زب هغه سلیکټ کوم. زما په خیال چې دغه کلر به ماته دې ځای کې ملو شي. ٹھیک شو، او دلته بیا زه د تصویر د ټول نه وایټ ایریا ګورم او سلیکټ کوم. زما په خیال وایټ ایریا به دا ځای وي. دا ما سلیکټ کړه. دلته نه زه اوس بیا د کلر ایڈجسٹمنټ د دې کولی شم. دغه مونږ ته نور هم اسانه شو چې مونږه د یو تصویر لایټ کلر دا څنګه سیټ کولی شو. راځو ملګرو دریم آپشن ته. دریم آپشن دی مونږ سره کروز. څنګه چې لیولز دی دغه شان کروز هم دی، خو کلرز د دقه نه لږ جدا دی. کروز په اډوب فوټوشاپ کې دا هم یو ډېر اهم رول لوبوي. کروز که زه وګورم، د کروز په بره باندې بوزم تصویر وایټ کیږي. ما یو کلیک وکړه، بل کلیک مې وکړه، دې کې مې لاندې راوسته، بل کلیک مې وکړه. تاسو د خپل تصویر دپاره ګورئ چې ستاسو د تصویر دپاره کم لایټ بهتر دی، کم لایټ کې ستاسو تصویر ښه ښکاري. بل دې مونږ سره ملګرو ایکسپوژر. ایکسپوژر مونږ په کیمرو کې ګورو، مونږ په لایټنینګ کم سسټم کې په هغه کې ګورو. ایکسپوژر اصل کې څه دی؟ ایکسپوژر د تصویر رایټ برائټنس دا هم یو قسم له برائټنس ته، خو دا اوور برائټ دی. ایکسپوژر مونږ دلته زه تصویر ایکسپوژر زیاتوم. تاسو ګورئ چې دا تصویر برس کیږي، دا تصویر شلیږي.
exposure chikala der zyat chin tasvir shilegi da madar kam kono tasvir dim show da exposure bamunga da tasvir mutabiq istemal ho tasvir sing de tasvir quality se kada tasvir quality kam avi exposure ba tasvir kharab hai kada tasvir quality khavi no exposure pa ga tasvir ki bya khakar kai balab chand de ki offset offset ta so gore chida mukammal black avoid taraf ta دا هم زی دینا پس گاما دی گاما باندی با دا کم کلر ایکسپورت چیوی اگیو پا گاما باندی پوی کلر یا لیٹنی ایکسپورت گاما تاسو گو رہے جی داز دا رائٹ سیٹ تبوزم دا تصور ڈارک کئی لفٹ سیٹ تبوزم تصور بریٹ کئی بلکشن دی مو سارا ملگرو وائبرنس وائبرنس شوخی پتشور کے شوخی سنگ رہا اسٹیشن وائبرنس اور سیچوریشن تقریباً یہ اسی سے وائبرنس اور سیچوریشن تقریباً لگ بگ یہ کار کئی تو لگ شانتی جو جاری وائبرنس ماں پا دی تصور باندے وار کتا سو دی تصور کلر تکتیش ہے چھو وائبرنس زی آتوم او کموم دا تصور پل کلر چینج کئی سیچوریشن تاسو گو رہے دا نور ہم دا تصور شوق کی رما دا تصور تاسو اس کرتے شاید تکزیل شو یا وائی سیچوریشن ما مکمل ختم کتا بلیک ان وائیٹ شو نو دا سیچوریشن دا بلیک ان وائیٹ نا کلر طرف تزی دا کلر نا بلیک ان وائیٹ طرف تزی تینا پس تی موسر مل کرو ہیو سیچوریشن ہیو کتا سو گو رہے ہیو کی موسر آپ مختلف کلرز دی لکا مثلا دا کلر پزیرو بانے والال دی دا راولم گرین طرف تا دیتا سود کی گرین ریزیاتا شوا دا ماریٹ طرف تراوستا دے تاسو گورے چے پدے ہیو باندے تصویر اورال تصویر چکم دے دا کلر چینج کئی دینا پس بیا دے سیچوریشن سیچوریشن آغا کار کئی کم چی تاسو مخ کیو کتا دینا پس لائٹنس دے لائٹنس دے تصویر لازا لائٹ زی اتوم کموم دا لائٹ دے چلائٹس کم طرف تا بودم چلائٹس زیاد پاڑم کم پاڑم پای تصور باندی داری تصور خپل پل ضرورت بھی دینا پس دی مو سرا کلر بیلنس کلر بیلنس کی مو سرا شپک کلر دا شوکی سیان دے ریڈ دے میجرنٹا دے میجرنٹا دے گرین دے یلو دے او بلو دے کدا سا بلو طرف تا بودم زمان تصور کی با بلو نسراج دیا با بلو ایشی که سیان طرف تے بوزم دا با سیان کلر کو زمان پا تصویر بانی پلائی کی گی یا که گرین طرف تے بوزم دیکھے با گرین ری جاتی گی دا که یو تصویر کی مثلا نا ما یو تصویر پا یو باغ کی ویستا پا یو چمن کی ویستا واغی لازد گرین ری ور کم نواغ تصویر با او واقعی خبر دا چی کلا مونگا پا گرین ری تصویر باس واغی تا اغا مونگا کلر کو نو تصویر پا کمرا کی آغا شانت گرین نرازی سنگا چی مونگا غوارو نو آغی نا دا آغی کلر رو مونگا دلتا چینج کولی شو ملکر رو دا دینا پس مونگ سر رازی بلیک اینڈ وائٹ رو دا مونگا تصویر مکمل بلیک اینڈ وائٹ کی بلیک اینڈ وائٹ کی بیا مونگا خپل چینج کولی شو بلیک اینڈ وائٹ کم قسم دی چی مونگا کم قسم بلیک اینڈ وائٹ مونگ تا پکار دے تاسو گو رہے چھے مختلف دا کم ایروز دی مسارا پا دے باندے دا دغی بلیک ان وائٹ کلر چینج کیے گی تدینا پس دے مو سارا فوٹو فیلٹر تصویر فیلٹر دے فیلٹر پا دے ایڈا پروشاپ کے خپلے فیلٹر ام شتا دے او دین علاوہ تو پا دی تصور بانی نور رہے فلٹر رہے ہم اپلائی کولی شم لیکن سنگل چیزا سکور ہے دا ما بلو پا دی کسیلچ کے بلو فلٹر بلو فلٹر زیادت والے کم والے اغزا دی زینا سٹ کولی شم یا کازیو سپیسپک کلر سلیکٹ کول والا ما مثلا ما ریڈ سلیکٹ کا اور ریڈ نیز دا پا دی تصور کی زیادتو ہم کم ہم مغزا دی فوٹو فلٹر مدد سر کولی شم دینا پس مون سر دی ملگرو چینل مکسر چینل مکسر رو مونگ سرا سکار کئی دا مونگ سرا دا کلر مکسنگ کئی مثلا نا زا دلتا تاسو گو رہے زا گرین کلر پا دے کے زیادتوں کموم بلو پا کے زیادتوں کموم اگر ٹول مونگ سرا دینا دینا سٹ کی گی ملگر رو ڈیجیٹل تصویر چی کم ویری ڈیجیٹل مطلب پا کمرہ کے پا لیپ ٹاپ کے دا مونگ سرا دریو کلرز کمبینیشن وی ریڈ گرین او بلو کم تے چمونگا آر جی بیو آئیو زیاد تر ڈسپلی چی کمی دی زمونگا دا کمپیوٹر ڈسپلی زمونگا دا موبائل ڈسپلی دا پا آر جی بی باندے جوڑے وی نو دیکھ از گورا مچی دیکھ آر جی بی زمان سوور پرسنٹ پکار دے زمان پا دیکھ
او زما پدې کې ریډ سومره پرسنټ پکار دی گرین سومره پکار دی او بلو سومره پکار دی هغه موږ د دې نه مینول سیټینګ کولی شو د دې هم پس ملګرو موږ سره دی کلر لوک اپ کلر لوک اپ دې کې موږ سره تیار کم پریسیټ شي وي هغه پرتی ویل کې مثلا دلته زه سلیکټ کوم فیو جی ایف 125 او کوډیک دا کلر کما سلیکټ کړه دا د خپل کلر سکیم دی دا به هغه شانتي کلر موږ سره دلته کې د خپل کلر سکیمز وي د کې بیا موږ مختلف کلر سکیمز دی هغه کې موږ سلیکټ کولی شو تاسو ګورئ چې ار یو کلر بیل بیل افیکټ په تصویر باندې ورچی دی کې بیا ابسترکټ ته ابسترکټ موږ خپل کلر چې کوم جوړ کړی وي یا کوم ډاونلوډ کړی وي هغه پدې کې کولا ولی شو د قشن ته موږ د دې نه یو پرسیټ سلیکټ کو او پاره باندې موږ خپل خپل تصویر کلر چینج کولی شو انورټ چې کوم دی ملګرو انورټ مثلا ز په یو بیکګراوند کې کار کوم او زه مې چې د دې بیکګراوند یا د تصویر یو ساده دقه د ایډیټ نشي باقي ټول تصویر د ایډیټ شي نو هغه د سسات د لپاره انورټ کم انورټ مطلب دا خي چې زه زما تصویر دا ایریا چې کم دا نان ایډیټیبل دا به نه ایډیټ کیږي او باقي چې کم ځای کې زه کار کوم هغه کې به مونږ کار کولی شو کلر ز کوم ز کټینګ کوم پیسټینګ کوم وغیرہ هلته به کیږي کم چې انورټ ایریا وي په دې کې به کټینګ پیسټینګ او کلرینګ نه کیږي دینا پسته ملګرو تھریشولډ تھریشولډ موږ ګورو دا موږ سره تصویر بلیک اینڈ وایټ جوړي څنګه چې سکیچ ټایپ وي دغه شانتي تھریشولډ په دې تھریشولډ باندې به مخکې بل ویډیو جوړو او تھریشولډ زیاتره موږ سره په دې لوګوز وغیرہ کې پکاريږي کم چې یا پوسټر ټایپ ډیزاین کې موږ تھریشولډ پکاريږي تھریشولډ موږ سره تصویر په دوه کلر کې راولي بلیک او وایټ دیکھی بیا موږ ګورو چې بلیک مقدار موږ ته څومره پکار دی او دا وایټ څومره پکار دی دینا پس استعمال کړو موږ سره سلیکټیو کلر سلیکټیو کلر مثلا سیان دی میجنډا دی تاسو دا کلر یا تم کوم ما سره کم دغه سلیکټیو کلر دی دا ما کلر زیاتې کمای کم چې ما سلیکټ کړو دا کلرونه موږ دلته هم د برا دی کلر نو سلیکټ کولی شو بیا پکې کمی زیاتې کولی شو لاست مو سره د ملګرو ګریډینټ میپ زه یو تصویر دی او زه یو چې هغه ته یو خپل ګریډینټ ورواچوم ګریډینټ د کلرز یو مجموعي کلرز د درې کلر یو ځای کم دغه یو ګریډینټ جوړ شي څنګه چې تاسو ولته ګورئ دلته ما سره مختلف کلرز دي مثلا دا ګریډینټ ما سلیکټ کو تاسو کتې شي چې په دغه تصویر باندې دغه ګریډینټ اپلای شو ملګرو نن خبرو شوې په تصویر په کلر او لایټ باندې پر روانه ویډیو کې به په یو بل بیسک ټاپک باندې خبرې کوو چې موږ یو بیسک ډیزاین په اډا فوټوشاپ کې څنګه جوړولی شو د اجازه نه مخکې ملګرو که تاسو دې چینل ته نوی راغلي دغه چینل در سره سبسکرایب کې د خپل ملګرو سره شیر کې چې کیدی شي هغه دې چینل په وسات باندې سره لګړې رسد کړو کې روانه ویډیو کې ملاوي کو دغه پوره در نه ضرورت غړم دلویل لا پامان.